बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्रो ने कतीन के अस्सलाम वालेकुम कदर मने मौजूद यूं पन्यू बहरिया टाउन शच दे अब्दुल मलिक ग्रुप एंड कंपनी तरफ ना कीम प्लाट क्रिकेटर नसीम शाता हवाले शो हवाले सरे दिए बाबा जी रगला दा उरेरिया रगला नेरा उल मनो बानी दो रे उकला कीम प्लाट से आगा में नंदिए ता हवाले के जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द टोल नमक के हुजूर टोल मल करो शुक्रिया दा कुम आ खصوصा द दे मल करो चे शानियास खान दे करामतुल्लाह खान दे अब्दुल मलिक खान दे خالد نواز صاحب دے او تاج مل خان صاحب دے دی خصوصی شکریہ دا کوم چې دی مونږ لته دعوت را کو بلکې بار بار دعوت را کو او چونکه زمونږ زلم ډیر لری دی زلې دی لوير خدای دی په خلوص او محبت په وجه باندې الحمدلله مونږ دلته حاضر شو او دا ځکه چې مونږ ولې دا زه ډیر خپل زه د بهري ټاون او ان شاء الله زه ټول خلکو ته چې دی خپل لغې د مسمنت مو کې دا ډیر قیمتي زیاده ان شاء الله نو بنو مونږ اول ځل په ژوند کې دورو او د دې د برکت هم دا دورو غوړه د علاقم نو ولیدلې الحمدلله د بنو خلک خو د پخوانم ډیر ښه خلک دي مهمان نواز خلک دي او ډیر پوهه خلک دي نو ټول ته مونږ تر په سلامي زه د حاجي صاحب او د عبید شاه د سره د ارتلین کې ملګری یې زه ډیر به انتها شکریا د کو چې میر دنا سپخوري د ټیم او قصته ده بلکې دی دغه د دې د ډیر دمر شکریا زوی دې شکریا و زه دا نه کې دی خلید په شبانی په ډاګری باندې فشار ته ولا غولا دینا بادا د ملک عبد الملک ګروپ اینڈ کام نه زه ډیر شکریا ادا کو کرامت الله بھائی چې هغه میشتا کیم داد روکو هغه میرا شکریا یې غن شیا دا کوي دا جی یو پلاټ نه دا ونه دی د پلاټ الحمدلله س اوجی دی یا غدی خدای یو نوم دا دا نوم خدای پاک مشتا په باندې شروع کو چې هغه باندې شه دا بهریا ټاون شه نسیم شاته مش پلاټ ورک دا غا یم ډیر شکر یاد کا چې دی میر نه قبیل ک بلکې دی ویل چې مشتا دا غاسه راسی دو خمیر تل چې نا اس مو دمر خدا جی سه به میر نن مل ګران دا د میر نر دې مل ګره دا ډیر مخ نه مل ګران دا ته په سر باندې میر د تویل چې توبه مشتا دا د کا بابا نسیم شاه باندې اکیډمی آ کا وې دا چا کھلاڑی تا کې انټرنیشنل کھلاڑی تا انٹرنیشنل کھلاڑی تا عوام دے پورا میز دا خوشخبری ان شاء اللہ سن او کہ چ میز دے پورا اکیڈمی اپ بانی جے کولا کہ او بیا دا دے کچ کیم دتا میز پلاٹ ورک ان شاء اللہ پدا شے ہوئے نسیم شاہ بھائی پنو مندے جیم چھوڑے ری او اوے ان شاء اللہ دا اجی صاحب افتتاح یے کہ خشتہ پسا لگا اے خدا ہی پپا دا بس اللہ دے بانی جے دے اسلام آباد گون تقریبا گون فیسیلٹی دے شے ستا دی دے شے پلے گراؤنڈ دی شے دے چھارے لگیا دی 8 مہینے سے جی دے مرا دا 8 مہینے سے میز دے مرا ڈیولپمنٹ کائی او دینا بعد به ان شاء الله چې ایر سیمینګ پول دا دا غونډه په 1500 کرنال باندې مستمره دو 400 700 باندې فیز 1 او فیز 2 او 800 باندې دا یره د ایک روډ رسته به بالکل دا ډیر خسته ریه ان شاء الله دا مطلب دا چې